مونگا نقصان سے دے مونگا کا بچا باندھے سوک نہ میدی مریض می مونگا تو وہ چا دباندے سکڑی دی تا یوزو نہ دباندے چا کڑی دی پلان کیجے کدا چل لے پلان کیجے کدا چل شو پلان کی کڑی دی سوک اور د پنوک کی گوری سوک داب جدو حساب کی د نمنا او پتا جادو دے او پتا جنات دیو پتا دا دیو سحر دے او ڈیر ورتا داسی ورتا اوگد کی چا غریب کا غلگ ڈیر بیماری نہ داغین زیاد بیمار شی چکور ترازی زکا ورتا وہ مرواچی بیا ورتا پ خاندان کے دارنگ خزو پ خاندان کے دارنگ سڑے یعنی خاندانوں لے دشمنی پیدا کی دی سو روپو دلالچ دے پارا اس قسم کارون چا غف معاشرہ کی غا خلقو مشور کڑی صرف چی رزب پیریانو دا کم یزب پیریانو دا کم زب پیریانو دا کم نو دے پنن زمانہ کی ما تنه دی معلوم الله عالم دی ما تنه دی معلوم چې دا سی طاقت هم لا چا سره شته چې په پیریانو کار کې وخل کله تعویذونه ورکه زکه دا یو نسبت تغیت د علم غیب رسول سليمان عليه الصلاه والسلام په زمانه کې هم دا قصه وا الله جل شانه هغه قصه هغه رف دف کړه په سمان چې سليمان عليه السلام متو فرمایل چې تاسو دا بلډینګ جوړ کې نو په هغه کې د کافر په داس چلو کو چې دی به ځان به وګي کو کنه یو څو ورځې به ځان وګي کو نو بیا به بهر روت نه چا اوخ چې بروان هغه ته به سونه بهترین اوخ ته نو هغه به پازی را پرې وته نو سړی به حلال کو چې هغه به حلال کو بس دی به وته ولاړو دی له به کسی سو ورکړه نو دی به دوه درې ورځې ځان دی اوخ ته غوخه تیار ساتل او ځان به وګي لومه منظری بابا ته زه چکر لچر چا بوتل یم منظری بابا ته تلې ومنو الته چې کوم هغه مشران د هغې ناستې مو چې منجوران وته وایو دغه منجوران ناست نو ما وی چې زه دننه ورځم دې قبر ته که نه زه ګورم هسې د انسان شوق چې زه اوسې زوینو اما زه به ورته دعا وکړم نږدې نه به دعا وکړم نو هغه سړی ما ته دننه ورځې نو ما له پیسې راکړې ما پیسې دې شي وایي د دننه د بابا رحمت ورېږي رحمتون راورېږي بس ما ته د بابا د رحمت صرف دننه په کوټه کې راورېږي او کنه بار په دې ټوله مقبره مورېږي نہ ماں تو انہیں رحمت خو عام دے خو ال خاص دے کہ نا نہ ماں ہوتے بس زماں دا عام رحمت دا پورے دے دلتا رحمت چھی خاص رحمت و عام رحمت نہیں ہمائی کہ الت رحمت ہی چرتا سر پا کوٹا کی دا خدا بابا نقصان دے زکا چیلا اغیو زکی محدود دے دا آغا آغا رحمتونی چپا غوری او کنا پا دے ٹھولا مقبرہ و سر وری بزم دے خواہ ولاڑے ہوں بس پا ماں بام سنسو وری بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ گرانو کتن کو شاید خان شاہد قدرمنو تاسو معلوم ہے زما پسنگ کے ناس مفتی سلمان اظہر سے تاسو بے پیج ہے نہیں سکے دینی خدمات سوشل میڈیا دلارے تاسو وڑان دے راوڑی واغا مسائل کم چھے دینی مسائل یا تاسو مخی تیک دی دوی سے ربا دا عملیات پا حوالا یو سو معلوم اللہ تاسو خوشحال لری تاسو دا خپل میڈیا جس تاسو کمی پانی دی شمیری دی دا غی پزری سارا اغا زمونگا دین اسلام پیغام اغا عوام ترسوئی پدی بانمونگا تاوست خراج تحسین بیش کو جزاکم اللہ خیر مانا نجیب اللہ گران شی مفتی سے زخو پا معاشرہ کی اکثر دغا کم جزان تا پیران ہوئی ہو یا عملیات ہوالی بیاغی دغا خکل مبارک چہرے جوڑی کی دا پراٹ دا پارا زین خلق اگی گیری پری دی پٹکی اتڑی علن کی اگی تا دا پتم نی چې د سهار سورکاتی د ماسپخې می سورکاتی لکه د علم نه چې د دین نم نه خبر د مز نم نه خبر خود دې د فارغی دا کې چې د عوامو لوټ مارو کې پیسې په ست طریقونو خلکو ته هم نور اچي په دغه حواله ته تاسو دغه کار ته په کم نظر ګوري کم خلک چې دا د دین نوم استعمالې د علماو نوم استعمالې غلط کار کوي اول خو زموږ غټ کمې دا د زموږ د قران او د سنت چې کم اصل پیغامات دي نو یا خو د هغې کمی دی او چې په کوم ځای کې کمی نشته نو چې څنګه پروسیجر په کار دی د هغې خلکو ته ډلیور کولو د هغې له دعوت او د هغې له تبلیغ نو هغه طریقې کار پای کې انتهایی مونږ کمزوري یو نو د هغې په بنیاد باندې مونږ د قرآن او د سنت د تعلیماتو نه ډېر لرې پاتې شو که چېرته مونږ قرآن او سنت صحیح زده کړه بیا داسې قسمه مسالې بیا په روغ او پرنځور کې هغه فرق هغه څه ګران نه ډېر اسانی هغه شاعر یو خبره کوي بیا نہ قرآن و سنت حوالے سر چ قرآن و سنت انسان عزدہ کی یا دین عزدہ کی صحیح عزدہ کی نو اغت بے اس مشکلات نی نوئے چھ دستار کی ہر پیچ کی تحقیق ہے لازم ہر صاحب دستار معزز نہیں ہوتا نو پمن کی یو عجیبہ یو نقصان دے اغب ز ہائی لائٹ کم اغ دارے چھ کم سڑے ظاہری طور باندھی اغا مونگ تخکاری چی اگدگیر پریخی اسپین جامی اغستی دی او یا چرتا غٹ پٹکے پسر کڑے دے یا تسبیح و سر زر تسبیح پلازو کی نیولی نمونگا وی کدا بزرگ دے
حالانکہ دا نه د اصل بزرگی هغه کردار دی چې کم انسان د قرآن او د سنت مطابق خپل زندگی هغه تیری دغه بنیادی سیز دی. دا نور ښه کپڑے اچول سپین کپڑے سپین لباس دغشان تسبیح او خپټ کې دا ثانوي سیزونه دي سیکنډري سیزونه دي موږ بیسک سیزونه پریخ یا سیکنډري کم ثانوي سیزونه دي هغه اختیار کړی دی او د هغه په بنیاد باندې د یو سړی یعنی د ظاهر په بنیاد باندې د سړی د ښه او د بد هغه فیصله کومګه نو دغه وجنه دا نقصان جوړ شي موږ زی په زی باندې هغه دوکه کیږو او په روغ او پر انزور کې فرق نشو کولای. ابل مولانا صاحب کمنگو گورو اکثر دا خلق کلچ دی په بیماری کې مبتلا شي اکثر زیات تر خلق د میدو مریضان دی نو وهم سوچ ای د وهم پیدا شي بیا دا ورشي چاله والد کې هغه سوک اور د پنوک کی ګوري سوک د ابجدو حساب کې د نمنا او پتا جادو دی او پتا جنات دی او پتا دا دی او سحر دی او ډیر ورته داسی ورته وګد کی چې غریب کا غلګ ډیر بیماری نه دا غینه زیات بیمار شي چې کور ته راځي زکه ورته وهم ورواچي بیا ورته په خاندان کې دارنګ خزو په خاندان کې دارنګ سړی یعنی خاندانونو له دشمنیم پیدا کی دی سور په د لالچ د پاره نو د دغه نشانګۍ لکه عوامو ته تاسو کوي خجی اصل خبر خدا د وختي تاسو سره ما یو خبره غړي سسکله چې مې مونږ اصل کې د دین په نوم باندې او د دین په جامه کې چونکه ظاهر ته ګورو د ظاهری خلق چې ځان یې هغه برابر کړی نو د هغې په هغه ظاهر باندې مونږ دوکه شو او زمونږ هم بس کمی داری تاسو ته مخکې چې قرآن او سنت د هغې زده کړم هغه صحیح نه ده کړی که کړی مې داسې هیڅ قسم مسله هغه به نه راتله او قرآن مجید او حدیث مبارکه دا یو مکمل دین دی هغې مونږ ته د هر څه علاج ښودلی دی نو مونږ له نه دي په کار چې یاره په معمولی معمولی خبره باندې مونږ یو عامل له لاړ شو یا داسې انسان له چې هغه خپل ظاهر خدا جوړ کړی خو نور دننه هغه الله جل شانو عالمی په هغه باندې که نه نو اصل خبر دا ده چې که داسې قسمه تجربات بعضې شته چې په هغې باندې معلومیږي چې یا د جادو اثر دی یا د تعویزونو اثر دی یا د پیریانو جناتو اثر دی یا د نظر اثر دی دا خو حقایق دي که نه دې نه خو مونږ هغه مخ نه شو اړولې او دې سه بعضې اثرات هم شته خو د اثراتو دا معنی چرته هم نه ده چې یو اثر دی بس هغه یقیني دی مونږ نقصان څه دی مونږ که په چا باندې څوک د معدې مریض وي مونږ ته وایو چا د باندې څه کړي دي تعویزونه د باندې چا کړي دي پلانکي ځای کې دا چل دی پلانکي ځای کې دا چل شي او پلانکي کړي دي بدګمانۍ هم پیدا شي دشمنۍ هم پیدا شي منځ کې نو اصل کې قرآن مجید مطالعه سوی مونږ ته قرآن مجید دا وایي چې تاسو په کم یو څیز کې تاسو ته ذهني تردد راشي چې ما له څه پکار دي تاسو فوراً الله قرآن کې وایي که نه فإن تنازعتم فی شیء فردوه الی الله والرسول که تاسو په یو څیز کې ذهني متردد شئ نو تاسو الله او د الله پیغمبر ته ځئ حالانکه مونږ د هغې په ځای عامل ته ځو نقصان دا جوړ کړی بیا عامل ته چې لاړ شو هلته څه کېږي بیا هغه مونږ ته وایي پلانکي دا چل کړی پلانکي دا چل کړی زیر ته په نوک کې خیمه زیر ته په پاڼو خیمه دای شکلونه دي پلانکي او یا داسې داسې وایو تا ته به خوب راشي داسې به کېږي که نه بیا په دې څه وشي بیا په دې پرس کې خوب راغی یا د چا یو شکل یې وته وښودې چې دا پلانکې پلانکې پتا داسې کړې نو بیا د هغې نه دشمنۍ جوړ شي حالانکه قرآن مجید مطالعه دا وایي چې یا ایوه الذی سورة حجرات کې الله وایي چې یا ایوه الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اثم چې اے مؤمنانو تاسو د بدګمانۍ نه ځان ساتئ ځکه تا معمولی بدګماني دا هم ګناه ده په چا باندې نو داسې نه یې پکار او بیا خو زموږ مجبوري هم دی چې معمولی بیماری راته ولګي نو بیا چې څوک راته څوک هم ښایي په هغه پسې ځو ځکه انسان مجبور وي که نه تکلیف وي ته نو لږ احتیاط په دې کې پکار دی که داسې قسمه مسله چاته راشي قرآن او سنت کې د هغې ښکلي علاجونه موجود دي او اسې بدګماني او اسې قسم شکونه او اسې تردد په دې کې د انسان نه پرېوځي او اسې جناتو سره دا علمي چې یاره د قبر نه تعویز روباسي یا په نوک کې تصویر جوړ کړي یا کس ته ووایي چې یاره په ددا دي واغ دي یا جناتو ته یو سړی ووایي چې یاره لاړ شه دا پلان کې وډب وټکو داسې کېدای شي جنات کولی شي جنات خو یو مخلوق دی د الله جل شانو څنګه چې مونږ یو نو مونږ یو جسمانی طاقت لرو دغه شانتي جنات چې کوم دي هغه یو روحاني طاقت لري نو داسې قسم کارونه چې هغه په معاشره کې هغه خلکو مشهور کړي صرف چې زه په پیریانو دا کوم یا زه په پیریانو دا کوم زه په پیریانو دا کوم نو د دې په نن زمانه کې ما ته نه دي معلوم الله عالم دی خو ما ته نه دي معلوم چې داسې طاقت هم لا د چا سره شته چې په پیریانو کار کوي خلکو له تعویزونه ورکوي ځکه دا یو نسبت ته غیته د علم غیب د سلیمان علیه السلام والسلام په زمانه کې هم داسې قصه وه الله جل شانه هغه قصه هغه رف دف کړه په سبان چې سلیمان علیه السلام متو فرمایل چې تاسو دا بلډنګ جوړ کړي د بیت المقدس ته یا هر بلډنګ الله عالم دی نو هغه چې پې سلیمان علیه السلام پہ آبادی کوله او سلیمان علیه السلام ډیر موده هغه وفات شو خو دې ته د هغې پته نه لګېد نو هغه علم غیب چې خلکو به نسبت کو پیریانو ته د هغې نه الله جل شانه هغه صفر کو چې عالم الغیب صرف الله جل شانه دی نور دا علم چاته نشته
نو داس قسم خبر دا نامناسب یو د دې د وجن معاشره بربادی ځان ساتل پکار دی. مفتی صاحب زه خپل عالم قاری دا نه یم. زیات تر خلک اکثر ما ته رابطې ما سره کی چیر ډیرو پیران لاړو دل ته حال ته مونږ ته داسې تکلیف دی او کتا د پکې صحیح پیر معلومې نو زه اکثر خلکو ته دا ویم ما پکې سوک نه دی لیدلی کنه نو زم ستا ته سوک وخم ما پکې تر اوسه خپل ځانې سوک نه دی لیدلی. الله خبر که چرته مخې ته رالی نو بیا به درته وي. اوس یو سړی زیات تر خلک اکثر خپل هم ځان ته وي بس په ما جادو دی څنګه پته لګي بس ما ته پته نه ما باندې جادو دی. نو دا کم خلک چې دا وهم کې ادا سي دغه علاج باره کې کم علاج بهتر دی سو کې دا خلک که چرته داسې قسمه مسله راشي اول خو ځان په دې پوهې کول هغه ضروري دي چې کله یو انسان ژوندی کنه که هغه بزرگ دی او که هغه غیر بزرگ انسان تخکاری انسان ورته نو انسان له پکار دي چې دغه باره کې کامنټس او رائے نه ورکي ځکه اله پته لګي کنه د انسان چې کله هغه وفات شي د وفات نه پس په هغه کامنټس ورکولی شي مخکې کامنټس نه وي پکار. ولې که یو انسان تاته بزرگ ښکاري کېدی شي هغه سبا بل طرف ته وړي او که یو انسان تاته بد ښکاري کېدی شي هغه ډېر سم انسان نو دا هغې په بنیاد باندې چا باره کې دا کامنٹس نه دي ورکول پکار او بیا مزید نقصان جوړیږي چې بل اوس ما ته تاسو ته به خلک وایي چې یاره دا پلان کې خو داسې و تا خو صفتونه کړي وو خو ران شو او پلان کې خو بد و تای بد وي او هغه اوس سم وختو. نو دغه یو د فیوچر یو علم دی د مستقبل یو علم دی دغه علم غیب دغه بل چاته نشته سوا د الله نه. نو دغه باره کې هغه رایه خو څوک نشي ورکولی. البته که فرض کې یو انسان ته داسې قسمه اثرات هغه محسوس شو چې یاره زه په ډاکټرانو وګرځېدم زما ټیسټونه زما هر یو څیز هغه صفا دی او ماته بیا هم عجیبه عجیبه تکلیفونه وي کنه نو دې دپاره علاج قرآن او سنت څه خولی یو فرض که جادو دی نو د هغې دپاره آخری صورتونه نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته ښودلی شو. حدیث شریف کې راځي کله چې قل اعوذ رب الفلق او قل اعوذ رب الناس دا صورتونه نازل شو نبی علیه السلام چې څومره دمونه وغې پرې خود بیا په دې باندې عمل کو د جادو وغیره دې سیزونو لپاره او جادو یو حق سیز دی اگر چې څوک انکار کوي هغې سره زموږ کار نشته او صرف دونه ده چې دا روحاني اثرات دي او جسم ته هم نقصان رسي او روح ته هم نقصان رسي. نو دا د جادو باره کې آخري صورتونه بهترین دي. دا شان قرآن مجید کې آیت الکرسی ده دغه شانتې یو روایت راته رایاد شو حضرت کعب الاحبار رضی اللہ تعالیٰ عنہ چې دا باره کې څوک وایي چې دا صحابي دی څوک وایي دا تابعی دی نو هغه یو روایت نقل کوي چې یاره ما یا بل یو څوک چې هغه نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ته وفرمایل چې یا رسول اللہ زه یو دم یم تاسو دې ته غوږ کېدی چې دا څنګه دی. نو بس هغې وي هغه دم دار چې دا کلمات چې اعوذ بوجه الله العظیم الذي ليس شيء اعظم منه وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر وباسماء الله الحسنى كلها ما علمت منها وما لم اعلم من شر ما خلق وذرا وبرا ويزد ابي ما النبي صلى الله عليه وسلم تفهم داور كل كلمات دي ما هو تو يا هو التورات عالم ويا رسول الله بالتورات كي دي اما بالتورات كي لي دي دي كثر تما دا كلمات نه ويله يهود بمانا په جادو بن خر جوړ کړي خو زه دا ویم نو د دې د وجه دي هغه جادو مات نو په حدیث کې اوسیز هغه موجود دی کنه په هغې باندې علاج پکار دی. قرآن کې اوسیز موجود دی په هغې باندې علاج پکار دی. نو ډېر دمونه دي احادیث مبارکه ډک دي اوس ټول له هغې موږ تذکره نه شو کولی او په دغې باندې بیا خپل مخکې تاسو ته ما څنګه وي چې انسان ذهن تردد د هغې شکار شي نو پیغمبر او د الله جل شانو د الله پیغمبر طرف ته غلط تک پکار دی. دغه یو طریقه ده دغه شان که انسان ته نظر لګي پرس کې دغه جادو خبره که انسان ته د بد نظرې د هغې هم څه خپل علامات دي انسان هغه تکلیف وي ورته جسمانی لحاظ هم ګډوډ شي جسمانی هغه کم چې بیلنس دی هغې هم ګډوډ شي دغه شانته روحاني طور هم هغه ګډوډ شي هغه له پکار دا نبی علیه الصلاۃ والسلام باره کې الله جل شانو قرآن کې په سورې قلم کې آخري آیتونه مبارکه دي نو په هغې کې دې کافر به داسې چلو کو چې دی به ځان بیا وږی کو که نه یو څو ورځې بیا ځان وږی کو نو بیا به بهر راووت نه چا اوخ چې به روان نو هغې ته بیا څونه بهترین اوخ دی نو هغه به پازې راپرېوت نو سړی به حلال کو چې هغه به حلال کو نو بس دی به ورته ولاړو دی له به پکې سیسه ورکړه نو دی به دوه درې ورځې ځان د دې اوخ دې غوښې ته تیار ساتلی او ځان بیا وږی نو په دغې باندې بیا علماء کرامو مفسرینو حضراتو بعضې محققینو هغې پیدا لیکلي چې یاره نظر چې لګي دا د وږي سړي لګي نو وږی دا وږیوالی دا په دوه قسم وي یو دا چې موږ چې څه ته وایو نوسې وږی دی او څه دی سترګې وږي دي یو هغې او یو دی چې ظاهري انسان وږی شي نو د دې دوه کسانو نظر هم لګي او د دې سره سره چې انسان په چا ډېره مینه راشي کله ناکله د هغه نظر هم لګي ډېر محبت وي ورسره نه د هغه نظر لګي محبت د وجې نه هم نظر لګي دا هغه انویزبل ریزز دي چې هغه د یو انسان نه بل انسان ته منتقل کیږي او یو حق سیز دی دغې دپاره علاج هغه بیا آخري آیتونو مبارکه د هغې تذکر نبی علیه السلام ته الله وفرمایل چې ته چونکې قرآن وي او د دې قرآن د وجې نه دې خلکو ستا دا قرآن اوري او د دې د وجې نه تا د نظره کوي
نظر کې دی و ان یکاد الذین کفروا لیزلقونک بابصارهم لما سمعوا الذکر ويقولون انه لمجنون وما هو الا ذکر للعالمین. دغه آیتونه مبارکه بیا محققین وغیرہ شوت کړي و چې دا اخری آیتونه سورۃ قلم سو کوی دا ما چې کم تلاوت کو درې پیری دی دوی او ځان دی په دم کې بالکل به ټیک ټاک شي او دته به څنګه پته لګي زه نظر شیم نو چې دی کله دا آیتونه شروع کړي بده باندې هغه اسویلی چې وته مونږ وایو هغه به پیو لګي خوله به وازه وازه کوي نو داسې به کیږي که نه. نو دغه علاج دی دغه جادو علاج او دغه د نظر علاج نور په چا پسې ګرځېدل نه دي پکار دا مناسب نه ځکه ډېر نقصانات جوړیږي مالی نقصان هم انسان ته رسي جانی نقصان د هغه عزت هم خرابیږي په دې کې نو کوشش پکار دی چې یاره خصوصا دې سیزون له زنانه ځي زنانه هغه منع کول پکار دی دې سیزونه ځکه چې هغه خو عجزان هغې ته لږ تکلیف جوړ شي بس وایي پلان کې له به لاړه شم پلان کې له به نه داسې مسلې دې بیا جوړیږي دغه علاج ته قرآن او حدیث کې ابل مفتی صاحب زه په ژوند کې داسې کله زیارتونو ته نیم تلی خو پرون پیر بابا ته سمرګرو په زور ور دننه کړم هلته ما داسې وکتل چې زیاتې زنانه وي دا مالګې او کاڼې ښکلو ول هغې باندې چې کوم هغه کپڑے وي هغه په سترګو پسې راښکل او کوم قسم قسم یعنی زنانه دي ساده نو دا چې زیارت ته کوم خلک لاړ شي دا جایز دی په اسلام کې د دې په حواله قرآن سوئی. جی اصل مسئلہ دار ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو حدیث پس پیش کم دا ٹولا مسئلہ تقریباً آگے کی حلقی گی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ ابتدا د اسلام کی صحابہ کرام من اکل چتا صبح قبرون تا مقبرو تا بنزے مقبرو تا بالکل من اکل صحابہ کرام بیا رس دین اسلام آغا آخری عرض ودا آغی مطلب دار دا کمپلیٹ کیے دو بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام افرم التاسوس دی تزئی ول زئی زکچ دا تاسو تا په دنیا کې پتا سو کې تقوا پیدا کې او آخرت د دریا دی نو کې یو انسان مقبرې ته دی د پارځي پرس کا اوس چې رما ته آخرت راځي چې ما کې تقوا راشي نو دې کې نقصان نشته د دین علاوه کې دی د پارځي چې رما ته د ګټه څخه خیر را رسول شي یا ما ته د بابا خیر رسول شي یا د قبر او د قبر والا خیر را رسول شي نو دا سونه د دین اسلام کې منه دي د دین موږ دین اسلام منه کوي حدیث اخیری هغه الفاظ د اسری نبی علیہ السلام فرمایل کنت نهیتکم عن زیارت القبور تاسو ما د قبرونو د زیارت نه منه کړی وي یا ځکه تاسو نه پوهیدې په شرک او په توحید کې فرق نشو کولی الا اوس خبر در فزورو حتا اوس د قبرونو لذی فانها تزهدکم فی الدنیا وتذکر الاخره ځکه دا تاسو کې دنیا کې تقوا پیدا کوي او آخرت تاسو ته دریا دي دغه مقصد نه علاوه د نورو مقاصد لپاره هغه تګ هغه دین اسلام د هغې د احکاماتو او د هغې د تعلیماتو بالکل خلاف دی زه یو مختصر شانتې واقع وکم زه تللی وم منظری بابا ته زه چکر لچر چا بوتلی وم منظری بابا ته تللی وم نو هلته چې کوم هغه مشران د هغې ناستې موږ چې منجورانو ته وایو دغه منجوران یې ناست نو ما وایي چې زه دننه ورځم دی قبر ته که نه زه ګورم هسې د انسان شوق چې زه یو څیز وینو ما زه به ورته دعا وکم نږدې نه به دعا وکم نو هغه سړی ماته یې دننه ورځي نو ما له پیسې راکړې ما پیسې رسشي وایي د دننه د بابا رحمت ورېږي رحمتون راورېږي بس ما ته د بابا د رحمت صرف دننه په کوټه کې راورېږي او کنه بار په دې ټوله مقبره مورېږي نو ماته یې نه رحمت خو عام دی خو هلته خاص دی که نه نو ما ته بس زما د عام رحمت دا پوره دی دلته رحمت چی خاص رحمت او عام رحمت نه وي خو ما هلته رحمت یې چرته صرف په کوټه کې دا خو د بابا نقصان دی ځکه چې ایله هغه یو ځای کې محدود دی د هغه هغه رحمتونه چې په هغه ورېږي او که نه په دې ټوله مقبره سره ورېږي بس هم دیخوا ولاړ یم بس په ما به هم څه نڅه ورېږي نه داسې یو عجیبه یو تأثر هغه دغه شوی خور شوی دی په معاشره کې چې داسې کېږي داسې کېږي داسې په دې کې شک نشته چې په نیک انسان د هغه بانه په هغه به رحمتونه ورېږي اس دغه پکې نشته شک پکې نشته زمونږ امید دی الله جل شانون چې داسې به کوي او دا مطلب نه سړی ګټې رالی او مالګې رالی او هغه سټي او هغه خوري دا انسان شرک طرف ته بوزي او شرکیاتو طرف ته بوزي دین اسلام د تعلیمات خلاف دی. جی او بل مفتی سے تاسو ماشاء الله علم کړي نو جنات منات در زرشتي کنه نو جنات خو بس دا کم چر اثر گیر چا پر نه استي دا جسمانی جنات را زرشتا چې کم روحانی جنات دي نو اغا چون کی زمو خدمت نشي کولای نو اغا مونږ داسې خلک نه دي په کار چې خدمت نشي کولی خدمتونه خو څو قسمه دي که نه یا خو داسې چې یاره مونږ له دلته اوبه په کار دي او دغه شانتې کتاب په کار دی دغه شانتې روټۍ موټۍ راوړل دا په کار دي نو هغه جسمانی خلک کولی شي نو هغه روحاني خلک یې خو نشي کولی نو مونږ په دې باندې کار کوو ځکه زموږ په کار راځي هغې ته زموږ لا ضرورت نشته ما ډېر غټ امید وم مفتی صاحب سره به یوه برابر تاسو وایئ چې اوس په چرسي نه دلته تکیه راوړي د پېښور دغه نه دا خپل جسمانی پیریان موږ سره شته زمونږ هغه روحاني ته زما بخل ضرورت نه پاتې کیږي قدرمنو دا
دینی معلومات کم چې مفتی صاحب سره پکې منګل غپ مو لګو خدا ډیر عوام غختل چې را تا داس یو پروګرام هم ونکو چې پای کې ته عام غلطو پسې خو ګرځي صحیح دین پکې ونه خودل نو مفتی صاحب تاسو ته هغه حدیث مطابق د قرآن پرانا کې حدیث پرانا کې هغه وظائف کم چې قرآن حدیث کې موجود دی او دغه نه علاوه چې کم خلکو شرکی الفاظ امخ کے منگ یو کس لطلو بنیر کیا چاہ پون آغا آغا منتر سو اگر ٹولو مرد انڈیا فلمون کتلو جی کل آغا مہا مخما بان جاندو کو تم حاضر ہو جاؤ تم کڑے ہو جاؤ تم اپنا کاروئی شروع کر لو اما جی آغا آغا الفاظ قتل نو مائدہ جوڑے ٹولو مرد انڈیا فلمون کتلو داس دیزار لجا دویز دکڑے او داغی باوجود ہم داغی سکال یونیم کالو شترو سا پورو شکر الحمدللہ داغی ننورم طاقت ورشوے ما نو دغه خلق صرف شرک و وہم او عقیدے خرابی دغه خلقونه ډډو کی د دې سره ما مفتی صاحب اجازت راکی د الله پامان.